بلال جانه زما هغه نظم تا ته یاد دی ماښام چې ستړی ستړی کور ته راغلم ستا د خولې نه به بلا مزه وکړي دغه مینهوالو ته یې په پښتنه مینه باندې ډالۍ کړه دغه نوی نظم ټول وطنوال ملګرو مسافرو ملګرو ته ډالۍ وي وایي زه څه خبر وم چې کور ته راغلم ماښام چې ستړی ستړی کور ته راغلم سلګو نیولی بیا وویل د کور مېرمنې راته دا وویل سهار دې وتی بچې رانغی ماښام تیاره شوه لالې رانغی چې دا مې واورېده سجدې له لاړم ډېر وارخطا شوم دروازې له لاړم د کور نه ووتم بچې ګورم دا چې کوڅه په کوڅه ګرځم لالې ګورم د کور نه ووتم بچې ګورم دا چې کوڅه په کوڅه ګرځم لالې ګورم ټوله شپه وګرځېدم ستړی ستړی کېناستم دا مې نه کړه خپل بچې نو ستړی کېناستم چې یو په لار څوک تېرېده ما دې تپوس کولو زما په حال باندې به هر سړي افسوس کولو چا راته ویل پیجامې نه خو یو ناشنا بچی و ستا جیبان داسې ویل هغه ستا بچی و ما په ترخو د اوښکو باران ورساو په منډو هغه ځای ته مې ځان ورساو ګورم هلته مې بچی لغړ په غړ پروت دی نازک بدن یې تورو خاورو کې خل پروت دی ګورم بچی مې هلته لغړ په غړ پروت دی نازک بدن یې تورو خاورو کې خل پروت دی د چا د خولې نه مې ناشنا غوندې قصه اورېده زه بل غوندې کېدم بل څپه واورېده ویلې دې سره اول خو بدکاري شوې ده د دې بچي د خاندان ښه بېزتي شوې ده دا یې وجلې دی چې مونږ چا ته ونه ښیي په دې خبره چې دا مونږ دنیا ته ونه ښیي دا یې وجلې دی چې مونږ چا ته ونه ښیي په دې خبره چې دا مونږ دنیا ته ونه ښیي د دې قصې د اورېدو څخه غریب نیولی شوم زه ټوله ورځ په ژړاګانو باندې ستړی شوم اوس په پرده کې که نه لور کره خپل ځای وساتم بولقه کې پټ خدایه څنګه نر بچې وساتم انسانیت دې ته وایي ظالمت انسان یادې دی ای ته کلمه وایې ظالم مسلمان یادې دی دا غم زولی نشم نوره غم راضي نه کوم ما دایان مړ کوي خلکه نوره زندګي نه کوم ما دایان مړ کوي خلکه نوره زندګي نه کوم وا بلال جانه وا حد دی یاره بلاله ستا د خولې نه بلا خوندونه کوي که نه ټیم به راکې موږ ته ټیک ده نمبر به نه بیا به راځو کشمیر غزل درته یاد دی زما کشمیر هغه ووایه پرېږده وای د زړه په وینو به دې وساتم لار کشمیره د زړه په وینو به دې وساتم لار کشمیره تا له دنیا نه به راټولې کړم سینګار کشمیره چې یو ختمیږي بل عذاب درته په سر ولاړ وي چې یو ختمیږي بل عذاب درته په سر ولاړ وي د کومو سترګو درته ولګېد هزار کشمیره او توره په لاس به درله بیا د زلدیره درځم توره په لاس به درله بیا د زلدیره درځم د محبت به درته بیا کوم اقرار کشمیره او ستا تورو خاورو کې زمونږ د روجي پراته دي ستا تورو خاورو کې زمونږ د روجي پراته دي ځکه نن نه کوي پښتون درنه انکار کشمیره ستا تورو خاورو کې ستا تورو خاورو کې زمونږ د روجي پراته دي ستا تورو خاورو کې زمونږ د روجي پراته دي ځکه نن نه کوي پښتون درنه انکار کشمیره ځکه نن نه کوي پښتون درنه انکار کشمیره ډېر ښه دی یاره حد دې پې کړی ما نور زیات دی ستا د خولې نظر یاره بلال ورېږه نو ختم کړی نه دی که نه یاره نو که بس ير شو هغه دې ير ما ته نه دی ير کړی جانې بیا ورځه دقه ځای نه ورځه واه بلال جانه ورځه پې یاره هغه تا داسې هینډ کو چې تا سم هینډ کو نو وا غریب په وا څه هلکه بند کړه دا کیمره لر کړې لاړم هو ځه پرېږده مړه پرېږده سره لږ دغه که دا وتې مونږ کټ کړو ځه زر یې ګردان کړه نه دی هلته که نه بس هینډ کړی ما نه هینډ کړی نه معلوم مو درته ما د نه هېر کو لږ راته یاد ښه بیا دغه وکړه زر یې داسې پټ ووایه بس مه یې وایه اوس مړه وا د دې وا نه نور واوړه که نه خوند سیوا کوو داسې خو ته هم په یو ځل به ریپټ شې ځان له کور کې موبایل ولګوه زر یې ووایه هغه دومره ماشوم دی د علیم دومره ماشوم دی چې هغه سره په دې وا پوهېږي نه هغه هینډ کېږي هغه کیمره غټه ثابته کیمره ورته لګېدله تا ته خو د سینما هغه کیمرې نه دي لګېدلې چې د هغې قراره به تا نه څه وباسي او په دومره یخنۍ کې به دومره خواله راغله قربان بل نه درځي بل نظم واه ته نه کومه زه